خريم كي يا وريم بيزاتا كما زبيارة ناس يوم يصارو پنیشمنت نه کو درتا پنیشمنت نه کی دا نه کو ما غ نه کوم دا نه کوم الا کای ډبل ټی پو کی کنه دغه د ما دا ټنډه ته دو سو کرا کی صاحب کای منجه ثانک یو کریم ثانک یو آی ډونټ ناو ولکه نن دې ولې بدل کړای ګیر یم ډیر سخت وعلیکم السلام چیرې نه پنیشمنت را باندې کړای ولادا ځما سره څوک نه چیرته دی وړو ڈبل خون کے رانا ڈبل گائے ڈبل ٹاپ کے ٹون ڈبل ڈبل ٹیپ تو سوکے اوف یا اللہ تو ڈبل کے راول یہ غضب ڈبل ٹیپ ہم کیا رانا گئی کہنا خدا دے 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 شیرے نہیں دے دے ماں سکور پہ سنگل کی دی اس بار پنشمنٹ بکے دے سر پورا کسا پنشمنٹ در تکاو مشہور ابھی سڑی تبال تبال تبلاڑی تو سلطان تو زنگ وہ زما دا مخ په اندازه دا شیخ تاسو چټی لګیا نه نه غوګونه دي دي سي دي لکه سپیړي سلیمان علیکم سلام ورو لا خو دې اجرونه در کې شي تا ما ته د خولې راولې غل کنه انجه پنجه سي ګایز ټول ته بل صاحب کوي والا خلاص دا هم اللي ما اللي رانيه يرسوي برت على كدريزة رسكور وسبرك خلطي كي تاكو الله تعالى خجا جرو نظركي ما سر طوب نتا شيخة پرشمنت كرالم مدرسي ما سكور پرسي كان ابو بگر دیا جر دری جیم کیا ما راک دا تا چو کچھ ما تو پر لکو رو دی پلین وکڑا بیخ دیو زستا و خواچیش تا پر دیر لسلے والے کے شاک ناز دیئے تا دقا نمبر تا زنگ وکا ترا سدا زنگونا کی دا بالتا ولاڑی اوو دری زرا خو می پرس بی دی کنا یا دی ما شیخ نے دی خراب دا شکر شکر یا خدای بر تیرانه ولی یا خدای بر تیرانه ولی شیرنی شیخ ویڈیو دی سٹاک ولار دا جا که و دلتا زنگ در که اوما که نخده پا خود دلون که و شیرنی سنایپو سود ریزرا دقی نمبر تا زنگ وکا زمرا بگو دلتا سپور تا میگو دقی نمبر تا زنگ وکا وکی از آوره یو شیرینه 50 سیټ اپک شیرینه غږ درځي الو ماته
دلته درې زره سنایپ زه ګیم دی ولي بند کو. یو میټ هغه چې دا نمبر څه سره ورته دا رسیدلې کوټې ته رسیدلې ورته دا راغی ته شیخ درغی زه شیخ درځي یو درځي ښه شیرینې 500 سیټ اپوک ما ته 3000 سنایپ زو گیم دی کوم دی دا 3000 سنایپ کې 2500 سکور دی دا نور کوم دی ما ته په اخر کې 3000 سنایپ زو تا گیم بند کو ولې دی بند کو کوم دا گیم خو سم سکور دی نه کو وران زدا څه په سترګو کې راخی سر ما ته خو څه بند شوی صبر ستاته واکس وخم نه دا موږ تا ته غږ کړو قسم ده دغې نه اوس هم ګینډ یو ملټ او شپږ سیکنډه پاتې په قرآن درې قرآن دې ما درې نیم زره سکور دي تا 251 راکه موبایل دې راکه صبر وکه صبر صبر خپل دې راکه هغه راکه دغه صحیح دي کې هغه صحیح دي سپاک دي یوه په خلک وایي راکه جو ته په سپار شي کې دی کار دا خلاص ته په هیل ما ته گیم نه ښکاري درته مې ویلې چې خپل موبایل دې راکه دا چی دی؟ قسم د ما د گیم نه ښکاري شیخه ما گیم ګټلی شیرینۍ پنیشمنټ وکړه وای پنیشمنټ ته زما سره بې انصافي کوې 500 سیټه ته مریض نه وې نو زه خو مریض یم ته خو روغ یې خو والله چې بیا اتیا سیټه په در باندې کومه شیخه لاس دې خلاص ما دا دی ومولې دا دا غ مریض او شي ا شا اوکي میچ می غټولای والله هی کټ ټ خبر وکم لا استقلال دا د سکور په نو څه ټاپ نه کوم زه ما په زلاړ مال ته ما کار د مرګره می باندې ولاړ نه ما په ک ګور ما سره د څه زړه ده زړه نه د ملګری د درته انتظار نه زه بای قسم د ما می کړې زه زما مریض یم الکانو ټولو نه مننه زلې ګروسته لای پر ما ته کته مرګره ولاړ شیرینې بس می وتختو درته ها بس می درته وتختو دا اوس کلی قرار کړ چې شې دی ویلې ما ول دا اوس می بس درته وتختو ته وایز مانه به بیا بچ سه خسر لکسی نفر ناست مخکې اوس نستا بختی کار وکړه لکسی هو نستا شیخه ډیر وخت ما تا پنیشمنټونه نه دی کړی او کنه ورته شیخه پرسیده ته د دې په دې د نتکی